السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ورنو دوستانو ہیلہ د چروغ جوړ و استاد د سچ میمو پتن می په دیننن ویډیو کې بس تاسو ته د اوبجیکټ انیمیټر کمپوننت زدا کړه در کوم اوبجیکټ انیمیټر کمپوننت وظیفه دا ده چې موږ تاسو خپل په اپلیکیشن کې وشته انیمیشن ورکولای شو نو دا چې څنګه ورکو او اوبجیکټ انیمیټر کمپوننت موږ څنګه کارو خپل په اپلیکیشن کې نو هغه طریقه زه تاسو ته درښایم نو ورځو ویډیو شروع کوو اپلیکیشن سکیچویر اپلیکیشن مو را خلاص کړئ دا د جمعې بټن وروهو د هغه څخه وروسته د انیمیشن په نامه باندې زه خپل ځان ته پروژه جوړوم تر ګورده د مخه راځو کمپوننټ ته د جمعې بټن وروهو دا د اوبجیکټ انیمیټر کمپوننټ دی دا انتخابوو دا هغه څخه وروسته دلته نوم ورکوو ANIM دا هغه اوبجیکټ انیمیټر سو دا هغه څخه وروسته راځو دا بټن دلته ما کښېښوی او دا ایمیج ویو مې دلته کښېښوی بټن به تر ایمیج ویو لاندې کړم لږ څه به سټایلي جوړ کړو دغه بټن لومړی به دانه ورټیکل لینیر جوړ کړو دغه څخه وروسته به بټن او دغه ایمیج ویو وراچو دواړه به سینټر هوریزنټل او سینټر ورټیکل کو بټن مرجن ټاپ خواته به یو شل ډی پی دغه ورکو تر څو د ده او د ایمیج ویو په مابینځ کې لږ فاصله پیدا سي دغه څخه وروسته اوس زه غواړم چې لومړی به دلته دا درې ټوکي وروهو یو ساده عکس به د دې آیکانانو څخه راواخو دا مثال ما راواخیستی دلته به په دې ایمیج ویو کې سټور کړو ایمیج ویو او دا عکس به پکښې کې جوړ کړو پکښې راواخو دلته به دی سل ډی پی غټ کړو بردروالی سل ډی پی سو او اوږدوالی یا جګوالی هم سل ډی پی سو فټ سینټر به کړو او زه غواړم چې دا داسې پر لو وګرځي چې زه دا بټن وروهم دلته لیکم چې شروع نو اوبجیکټ انیمیټر کمپوننټ خو موږ جوړ کړی وو راځو خپل بټن ته وظیفه ورکوو ایونټ ته راځو اون کلیک ایونټ دغه بټن کښېکاږو او دغه څخه وروسته د کمپوننټ برخې ته راځو د کمپوننټ وروسته برخې ته چې لاړو دا ټول بلاکونه دا د اوبجیکټ انیمیټر بلاکونه دي تر دې اخیره پورې راځو خپل سیټ ټارګیټ دی موږ ته وایي وایي ته څه شي ته انیمیشن ورکوي لومړی دا بلاک راخودل تیږدو خپل اوبجیکټ انیمیشن دغه انیمیټر کمپوننټ چې د انیم په نامه باندې موږ جوړ کړی وو راځو خپل ویو ټاکو ایمیج ویو ته موږ کمپوننټ ورکوو ایمیج ویو ون دلته ټاکلی دی د دې نوم هم خپله ایمیج ویو ون دی او غواړم چې زه دا بټن وروهم دی دی داسې پر له وګرځي د هغه څخه وروسته سیټ پراپرټي ده څنګه انیمیشن تاسې ورکوئ زه غواړم چې د ته ورکړم روټیشن روټیشن داسې یو شی چې پر له ګرځئ روټیټ پر له ګرځول ته وایي د هغه څخه وروسته دغه درېیم بلاک نه دا څلورم بلاک راخو سیټ ویلیو فروم ټو د چې د کومې درجې څخه تر کومې درجې پورې ته پر له ګرځئ زه غواړم چې مثال د صفر درجې څخه دی پر له وګرځي درې سوه شپېته درجې دی باید پر له وګرځي د هغه څخه وروسته دی موږ ته وایي وایي مثال دا پروسه د جریان ولري ریپیټ څو وارې دی دی دغه ډیوریشن معنی په څومره وخت کې دی دی باید دغه ګرځېدل دی دغه ګرځېدل انیمیشن چې دی دا باید په څومره وخت کې دی ترسره کړي زه لیکم دلته پنځه زره ملي سکنډه د هغه څخه وروسته ریپیټ موډ دی ریپیټ موډ کې موږ ریسټارټ یعنی که یوه پله خلاص برته دی دی شاته وګرځي
او کبر ته د سره څخه شروع سي زه غواړم چې ریورس یې کړم او ریپیټ کاونټ څو وارې مثال ته غواړې چې دا انیمیشن وسي بیرته دغسې زه غواړم چې مثال لس وارې دا زما انیمیشن تکرار سي د هغه څخه وروسته سیټ انټرپولیټر لینیر انتخاب وو په دې کې داسې مستقیم اندې زه ورته وایم داسې مستقیم اندې خپل په دغه کې وګرځي درې سوه شپېته او دغه څخه وروسته راځو سټارټ دا زموږ او ستاسې د انیمیشن ترتیب جوړ شو اوس خپل پروژه رانوو او خپل انیمیشن ګورو چې په څه ترتیب باندې دی جوړ شوی دی پروژه جوړه شوله اوس یې په موبایل کې انسټالوم اوس چې زه دا د شروع بټن ور ووهم دی به زموږ او ستاسې انیمیشن شروع کړي نو په دې ترتیب باندې اوس خلاص برته دی ریورس وګرځېدی په دې ترتیب باندې تاسې انیمیټ دغه اوبجکټ انیمیشن انیمیټر کمپوننټ چې دی دا کارولی سي نو خدای دې وکړي چې دغه ویډیو ستاسو د خوښۍ وړ ګرځېدلې یو شی مو زنده زده کړی تر بلې ویډیو پورې ماته اجازه راکړئ د الله په امان په دې اوبجکټ انیمیټر کمپوننټ کې ځینې نور شیان هم شته پر هغه باندې بیا موږ انشاءالله پر نور ویډیوګانو باندې په نور ویډیوګانو کې خبرې کوو نو د الله په امان.